رحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. زه جمالدین تاسو ګورئ جی فورکس چینل. ان شاء الله په دې ویډیو کې موږ د بولیش امبیرش انګلفینګ کینډلز په اړه غږیږو چې دې کینډلو کې موږ سټریټجي څنګه کارو، په دې کې موږ پروفیټیبل ټریډ څنګه لګوو، په دې نه موږ یو منظم او ګټور ټریډ څنګه جګولی شو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو نه هیله کېږي تاسو زموږ ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د ویډیو لاندې حتما کمنټ ولیکئ تر څو موږ پوه شو تاسو زموږ ویډیو نه څومره ګین څومره علمیت حاصل کړئ، او زموږ نه څوک پوښتنې لري په کمنټ کې حتما ولیکئ. څوک چې موږ ویډیو خوښوي، چا چې موږ ویډیو خوښه شوې ده ویډیو دې لایک کړي او چینل لاندې دې یو تینکس یا یو کمنټ ولیکئ تر څو موږ هم تشویق شو او نور هم کوشش وکړو نور ښایسته ویډیوګانې او انفارمیشن نه ډکې ویډیوګانې تاسو ته جوړې کړو. راځئ شروع کړو خپله ویډیو. بولیش انګلفینګ کینډل څه ته وایي؟ بولیش اول خو د بولیش په معنا ځان پوه کړئ. دا بولیش څه ته وایي؟ بولیش مطلب اپ ټرینډ، یعنی د لاندې نه بره تګ ته بولیش وایي. نو بولیش انګلفینګ کینډل کم کینډلز دي؟ راځئ چې مطالعه کړو. بولیش انګلفینګ کینډلز چې دی هغه کینډل ته ویل کېږي کله چې لاندې ساحه کې جوړې شي او د دې سیګنل دا ورکوي چې دا مارکیټ به بره ځي. صحیح ده، لاندې به نه ځي. داسې کینډل چې کله ښکاره شي، بولیش انګلفینګ کینډل چې کله راښکاره شو، نو تاسو باید په دې پوه شئ چې تاسو امکانات د دې مارکیټ شته چې د دې کینډل راښکاره کېدو نه پس ته به مارکیټ اپ ټرینډ ته ځي، بره به ځي، بولیش به ځي. صحیح ده. بولیش انګلفینګ کینډل شکلونه څنګه دي؟ دلته تاسو په دې تور دغه ساده شکلونه تاسو ګورئ، دغه شکلونه دي. بولیش انګلفینګ کینډل په دې شکل دا دواړه کینډله مهمه دي. صحیح ده، دا اوس مطالعه کوم چې څنګه مهمه دي. نو همدا شانتې په دې کې دا دوه شرطه دي چې یو خو دا شرط دی چې باید مارکیټ ښکته وي، نو تاسو د دې کتو نه بعد تاسو دا اندازه لګولی شئ چې مارکیټ به اوس بره ځي. صحیح ده، لاندې به نه ځي، بره به ځي. بولیش انګلفینګ کینډل چې دغه شکل تاسو وکتو په مارکیټ چارټ کې. همدا شانتې هغه هر یو چارټ چې هغه مطلب هر یو چارټ مطلب دا که هغه ویکلی که منتلی که هاورلی چارټ که منټس والا چارټ که کم زیاده هر یو چارټ چې تاسو کاروئ د انالایسس دپاره تاسو باید په چارټ کې دغه ساینس وګورئ، دغه علایم وګورئ. دغه کینډل چې کله مو کتل نو تاسو پوه شئ چې اوس په مارکیټ امکانات شته چې بره لاړ شي، هر لاندې چې اپوزیټ هم تللی شي، مطلب لاندې تللی شي، او مطلب امکانات ډېر دا دی چې مارکیټ بره ځي. صحیح ده. همدا شانتې د دا شکل دا دوه شکله اوس مهمه څنګه دي؟ د دې نه دا شاته شکل چې کم دی، ګوره دا خو دا سپین شکل چې تاسو ګورئ دا نوی شکل دی. صحیح ده، دا سپین شکل نوی شکل دی، یعنې اوس مهال چې دا مارکیټ تاسو ګورئ نو داسې سپین شکل سپین کینډل جوړیږي لګیا دی. صحیح ده، سپین کینډل جوړیږي. او دا تور کینډل چې تاسو ګورئ یعنې سور کینډل هم شکل تاسو ولته ویل ګوره چارټ کې دلته سور شکل دی. سور شکل دا مطلب دا دی ډاون ټرینډ والا د لاندې تګ والا کینډل دی. نو مطلب دغسې تور کینډل چې جوړ شي، تور کینډل چې کله جوړ شي نو تور کینډل یا مطلب که ویکلی ګورئ نو یو هفته مخکې دا کینډل جوړ شوی، که ډیلی ګورئ نو یو ورځ مخکې دا کینډل جوړ شوی دا تور کینډل، که اورلی ګورئ یو ساعت مخکې دا کینډل جوړ شوی، که منټس والا ګورئ نو منټ مخکې یو څو منټه مخکې دا کینډل جوړ شوی وي. نو دغه تیر کینډل به دغه کوم چې اوس جوړیږي لګیا دی، دا سپین کینډل چې جوړیږي، دغه سپین کینډل به تاسو دومره اندازه کیلی چې د دې دغه باډي د سپین کینډل دا باډي تاسو ګورئ، دا سپین کینډل باډي د مخکینی تور کینډل نه باید څنګه وي؟ غټه وي، باډي غټه وي. ګوره شیډو نه ښیم، شیډو که سوری غټ وي که وړوکی پروا نه کوي، مطلب اوس که باډي دلته واړه جوړه شي دلته تاسو په دې چارټ کې تاسو د یو ځای وښیم. مثال دا مثال دلته اوس تاسو وښیم یو دانه مثال دلته دې مثال دا دی لکه دلته اوس تاسو وګورئ دا باډي چې دا اوس غاړه جوړه شوې ده، دا چې د وړه جوړه شوې ده سپینه، نه داسې باید تاسو ونه کوئ. تاسو باید د دې اندازه داسې والی چې دا تور کینډل یعنې سور کینډل چې ورته ویلی شو، شاتنی کینډل چې دی باید څه جوړ شوی وړوکی جوړ شوی وي، د باډي باید وړی د راتلونکي د سپین کینډل په مطابق یا د دې په مقابل کې دا سپین کینډل باید د دې باډي څنګه شي؟ غټه جوړه شي. صحیح ده. دلته په چارټ کې تاسو اگزامپل ګورئ، دلته ټرینډ راغلی دی، بازار راغلی دی، پورې چارټ کې راغلی دی. صحیح ده. دلته تاسو څه وکته؟ دلته تاسو وکته
دغه کینډل تاسو وکتو، تاسو کوم کینډل وکتو؟ د بولیش انګلفینګ کینډل وکتو. تیر کینډل تور دی، دا دی تیر کینډل څنګه دی؟ تور دی. راتلونکی کینډل چې دی سپین جوړیږي. صحیح ده. تاسو داسې فکر وکړئ چې دغه مارکیټ دی نه خواته دا مارکیټ نه دی شروع شوی بیخي نه دی. نو دلته تاسو دا کینډل لګیا دی، جوړیږي. د دې دا باډي تاسو وګورئ د تیر کینډل نه څنګه ده؟ غټه ده. صحیح ده، غټه ده که نه؟ چې غټه ده کینډل غټ دی، نو دلته تاسو باډي د سپین کینډل مهمه ده چې شاته ګوره دا یو شرط پکې بل دا ده چې شاتنی کینډل باید توري یا سوري، راتلونکی کینډل باید سپین یا شین جوړ شي چې مطلب د بره کینډل جوړیږي. ګوره داسې نه چې تور او سپین مخکې شاته کوي سره، لکه مخکیني ویډیوګانو کې چې موږ هغه همر والا ویډیوګانې وکتې، هغې کې همر چې دی هېڅ پروا نه کوي که سوري که شیني که توري که سپینې، هېڅ پروا نه کوي. خو دلته دا په اثر غورځوي چې شاتنی کینډل باید توري، مخکینی کینډل باید سپینې یا شینې، چې مطلب اپ ټرند والا کینډل او دا کینډل چې دی د باډي غټه جوړه شي د مخکینی کینډل نه، د تور کینډل نه د راتلونکي سپین کینډل باډي باید غټه جوړه شي او بیا امکانات شته چې اپ ټرند ته ځان اماده کوي، بای ولګوئ. صحیح ده. دلته تاسو بای ته ځان اماده کولی شئ. صحیح ده. نو همدا شانتې بیرش انګلفینګ کینډل څه ته وایي؟ بیرش انګلفینګ کینډل هغه کینډل ته ویل کېږي، بیرش په معنا د لاندې تګ ته وایي، بیرش لاندې تګ ته وایي، یعنې ډاون ټرینډ ته بیرش وایي. نو ډاون ټرینډ چې د بیرش وایي، نو بیرش انګلفینګ کینډل څه شي ته وایي، څنګه کارول کېږي؟ هغه اول خو دا دی چې تاسو د بیرش انګلفینګ کینډل د دې اساسي ځای کوم ځای دی؟ دا چې کله راښکاره شي تاسو پوه شئ چې مارکیټ نو ډاون ځي، چېرته ځي؟ لاندې ځي. دا د بیرش نوم نه تاسو پیژندلی شئ چې بیرش مارکیټ به دا لاندې وړي. نو مطلب چې تاسو کله داسې کینډل یې وکتئ، دا شکل کې تاسو ګورئ، داسې کینډل یم چې تاسو یعنې بیرش انګلفینګ کینډل یې وکتئ، تاسو دا تصور وکړئ، تاسو دې باندې احساس وکړئ، تاسو داسې امکانات شته چې دا مارکیټ لاندې بوځي، مارکیټ تاسو لاندې یعنې سیل ته ځان اماده کوي. صحیح ده. راځئ چې بله مهمه او اساسي موضوع په دې کې شی ده، په دې کې دا ده چې تاسو دا د دې چې دی بیا د هغې اپوزیټ دی، هغې کې اولنی کینډل یعنې تیر کینډل چې باید وي هغه تور وي او راتلونکی سپین وي. نو په دې کې نه، په دې کې برعکس داسې دی چې تیر کینډل چې دی تیر کینډل دا تیر کینډل باید سپین جوړ شوی وي. تیر کینډل څنګه جوړ شوی؟ سپین جوړ شوی. راتلونکی کینډل څنګه جوړ شوی وي؟ راتلونکی کینډل څنګه جوړ شوی وي؟ تور یا سور جوړ شوی، یعنی مطلب ډاون ټرینډ ته ځان اماده کړي، هلته اپ ټرینډ ته ځان اماده کړي، هلته ډاون ټرینډ ته ځان اماده کړي. صحیح ده. په دې کې شرط هم هماغه شانتې دی، په دې کې هم باید د تور کینډل دغه باډي چې ده د سپین کینډل په نسبت غټه وي. څنګه وي؟ غټه وي. تاسو په دې شکل کې واضحه ګورئ، هېڅ کوم پوښتنې اجت نشته، کنفیوژن شی پکې نشته دی. دغه باډي صرف د سپین یعنې شین کینډل د مخکینی کینډل په نسبت غټه وي، د تور کینډل چې نوی جوړیږي. تاسو داسې احساس فکر وکړئ چې دې نه دې خوا دا مارکیټ هېڅ مخکې نه دی تللی. صحیح دا مارکیټ تاسو ګورئ، دا مارکیټ بیخي نه دی شوی. دغلته دا تور کینډل لګی شین جوړ شوی دی، پرون جوړ شوی دی، یو ساعت مخکې جوړ شوی، یو منټ مخکې جوړ شوی، هر یو چارټ تاسو ګورئ. دغه نوی کینډل چې تور کینډل جوړیږي دا لګیا دی. دې دا باډي وګورئ، تاسو دلته ګورئ دا جوړ شو، باډي جوړه شوه، سور شو که نه؟ سور باډي څومره شوه؟ غټه باډي څنګه کړه؟ غټه باډي چې کړه جوړه کړه، د نسبتا د چی په نسبت د سپین یا د شین کینډل په نسبت یې سور غټه باډي جوړه کړه او دلته راغلی نو ډاون ټرینډ ته مارکیټ راغلی. صحیح ده. همدا شانتې په دې کې همدغه شرطونه دي چې مطلب دغه مسو شرط بیا هم لیکلي، همدا خبرې بیا هم شرطو کې ما راوستې دي. دا ګوره شرط دی چې مارکیټ د دې په ښکاره کېدو سره مارکیټ به ډاون ځي، نه به اپ ټرینډ کې. تاسو دې تصور نه کوئ چې دا به اپ ټرینډ کې ځي، دا به ډاون تصور کوئ، مطلب تاسو به ډاون ته ځان اماده کوئ. بیا مارکیټ خیر که اپوزیټ ځي دي کې خو لاس او پروفیټ او لاس حتما شته دی په مارکیټ کې. نو که چیرې بیا اپوزیټ ځي خو ټي پي او سټاپ لاس به انشاءالله پر روانو ویډیو کې غږیږو چې ټي پي او سټاپ لاس چیرته ورکوي. نو دغه مهمه اساسي موضوع دلته دا ده چې تاسو باید دغسې کینډل چې کله یعنې بیرش انګلفینګ کینډل تاسو داسې وکتو، تاسو ډاون ټرینډ سیل ته ځان اماده کړئ او سیل دلته ولګوئ. صحیح ده. چې کله دا پروسس مکمل شي او یو کینډل بل جوړ شي. صحیح ده. همدا شانتې د دې کې په دې کې چې دی
د دې دغه بډي چې ده د هغې نه د تیرې کینډل نه د مخکینی کینډل چې سپین جوړېږي او راتلونکی سور یا تور جوړېږي د مخکینی کینډل نه باید د راتلونکي کینډل د دې باډي غټه وي دا شرط دی صحیح ده انشاءالله پر روانو ویډیوګانو کې به نور هم د کینډلز باره کې غږیږو څو کینډله بعد به بیا موږ هم دا وایو چې ټي پي سټاپ لاس به دوی کې موږ څنګه برابرولی شو موږ سره زموږ ویډیوګانې تعقیب کوئ موږ ویډیوګانې مکمل انشاءالله ګورئ انشاءالله دې څخه به تاسو ډېر امید حاصل کوئ او زموږ د ویډیو د کتو نه بعد زموږ ویډیو وړاندې کمنټ حتما ولیکئ تر څو موږ پوه شو تاسو زموږ د ویډیو نه څومره علمیت حاصل کړئ تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم السلام علیکم ورحمة الله